یو غزل دی وایي ما دولت دی پیدا کړی په خوارۍ باندې چا موندلی د دریاب په کرارۍ باندې او دا د خلکو هسې د خولې خبرې دي چا ورکړی چا له پیغور په غریبۍ باندې او خوشحاله یم اوس له خپلې زندګۍ نه آزاد ګرځم لکه باچا په خپلې باچاهۍ باندې هغې راته ویل ته دې خپله خانق او موږ خوشحال یو په خپله ملنګۍ باندې او ستوريه نور دې دا مغروري پرېږده انسان ښه معلومیږي عجزۍ باندې ستوريه نوره دې دا مغروري پرېږده انسان ښه معلومیږي عجزۍ باندې او یو بل غزل دی وایي مکې کې هر سړي ته ځان مسلمان معلومیږي راشه میخانې ته دلته کلک ایمان معلومیږي چې د بل بدو ته ګوري خپله یې ښه پرې ایښي دي دې ځای کې هر انسان له ځان انسان معلومیږي او پیره دا سړی مې بیخي ډېر خوښ شو پیره دا سړی راته په رنګ د جانان معلومیږي شیخه نور مې له مینې نه انکار کړی شیخه نور راته په مینه کې تاوان معلومیږي سترګو باندې ړوند شوی یم کم نظره یم راته مې د مینې قاتل اوس ټول جهان معلومیږي ستوريه تا باندې نو موږ څه وکړو د هغې بد چې ووینه بد درته خپل ځان معلومیږي وایي دومره بېوسه یم چې ځان ته خیرې وکړم کله ناکله خپل جانان ته خیرې وکړم زړه مې ډک شي له رنګارنګ غمونه د هغې ښکلي پیزوان ته خیرې وکړم نیمه شپه د بل څه نشته به ژاړم لاس ونیسم پورته اسمان ته خیرې وکړم چې راته ووایي دا لور مې تا ته نه درکوم نو ځکه مې خپل کاکا جان ته خیرې وکړم دردونو په سر یم اخیستی ناوسه ځکه د هغې پلارجان ته خیرې وکړم ویلې ستورې ته دې خپل جانان ته او زه به خپل ګران ته خیرې وکړم